جنید بغدادي رحمت الله علیه په بیت الله شریف کې شیطان ولید زمونږ نه خو د دې زمانې د عوامو نه خو شیطان هم ښه شو جنید بغدادي شیطان ولید چې وې کتل تندې بیت الله پسې مګ جنید بغدادي ورته وی ابلیس ته څه کې چې تندې په خانه کعبه پسې مګي توجه شته شیطان ته څه کې اوس مکالمه شروع شو هغه وی ولې ستانه مخکې زه دنیا ته راغلم ستانه مخکې زه دنیا ته راغلم ته د الله بندګي کې نو ولې زه نه کوم څه دی خیال دی چې زه داسې ماته سکون به څنګه میلاویږي سکون خو ماته د الله په بندګۍ کې میلاویږي د الله ستا نه مخکې دنیا ته راغلی یم ستا چې کوم رب دی نو دا رب ستا نه مخکې زما رب په اسمانونو باندې بعد کې ستاسو رب جوړ شوی دی وی ښه عبادت کې وی او عبادت کوم نو جنید بغدادي رحمت الله علیه ورته وی نو ستا څه خیال دی چې عبادت الله ته قبلي وی عبادت که هر څنګه الله ته قبلي نو بیا دې د خدای خبره ولې نه منله توجه شته بیا دې د خدای خبره ولې نه منله چې درته وایي چې آدم ته سجده وکړه نو سجده دې ولې نه کوله نو هغه ورته جواب کې څه یا خو شیطان علم ورسره توجه شته وی سجده دې ولې نه کوله نو دومره کلاړي او استاد دی وی دا خو زه خدای ازمایلم چې دې څنګه دی لکه یو انسان چې چا باندې ازمونه کوي اجي صاحب نو پیسې وته کیږي چې دا سړی اعتمادي دی کنه زما دا پیسې پټي کنه دا په اعتماد ګوري نو الله زکه تلم چې دا آدم خو غیر الله دی دې غیر الله ته سجده کوي او کنه توجه شته ډېر کلاړي سو ډېر کلاړي جنید بغدادي حیران چې دا خبره صحیح ده چې الله وی که چرته سجده مې کړې وه زما رب به وی چې 80,000 سال دی ما ته په اسمان سجده وکړه او اوس ته آدم ته سجده کوي نو خدای ته مې څه وي خدای ازمایلم نو ما ونه کړم امتحان کې پاس شوم امتحان و نو دا جنید بغدادي رحمت الله علیه بزرګ و دی سو شیطانو خدام بزرګ ځکه د عالمانو شیطان هم عالمي ګورې ښه د علماء شیطان هغه په هغه حربه کې وي د عوامو شیطان چې هغه امي سړي هغه د هغه په حربو کې وي او د عالم شیطان چې نو دا عالم د سره دلایل دي د هغه په میدان کې دا کس وي د هر چا شیطان د هغه د نفس موافقي نو جنید بغدادي ورته او فرمایل وی دا خو منم چې دا الله ته ازمایلی لیکن فرښتو ته مستانه مخکې امر کړی واذ قال ربك للملائکه إني جاعل في الأرض خليفة نو د ټولو نه وإذ قلنا للملائکة اسجدوا راغلی ستانه مخکې ملایکو سجده کړې ده نو ولې هغې ستانه مخکې د الله عبادت نه کوو یوازې تا عبادت کوو منم چې الله درته ویلي وو مانه ازمایش هم در باندې کوو چې یاره ته څه کې تا خو که په سترګو باندې تسلي دې وه ستا په خپلو سترګو باندې اعتماد و چې دا ادم درته غیر الله ښکارېده نو په غوږونو د اعتماد نو چې د الله امر و په غوږونو دې پټې په سترګو دې پټې نه وي په سترګو بینا وي چې د ادم غیریت ته ښکارېده چې غیر الله دی الله نه دی نو په غوږونو دې پټې وي د الله حکم درته نه ښکارېده هر څه چې به که بیا دې کړي وو زما رب درته ویلي نو تا به ورته جمله ویلو چې خدایه ما خو نه دي کړی زه خو ستا په امر کې ړوند شوی او کون شوی یم زه ستا په محبت کې ړوند شوی او کون شوی یم چې تاسو ویلي دي ما کړي دي تاسو امر کړی دی ما پوره کړی دی تاسو ما ته وینا کړې ده ما هغه زندگی تیره کړې ده که تا د سجدې امر کړی دی ما تندې تا ته ښکته کړی دی که تا ادم ته د سجدې امر کړی دی دا تندې مې غیر الله ته لګولی دی که تا ما ته د زکات امر کړی دی ما زکات ورکړی دی که تا ما ته د روژې امر کړی دی ما روژه نیولې ده که تا ما ته د حج امر کړی دی ما حج ادا کړی دی که تا ما ته د نورې فریضې امر کړی دی ما هر امر ادا کړی دی خدایا که په دې کې مانا کوتاهي وشوه معافی والا ته ذاتې فانک غفور رحیم خدای ته بخښنې والی وایي قسم دې دا جمله چې وویله شیطان ورته وایي قسم دې په خپل علم رانه بچ وي جنید بغدادي ورته څه وایي وایي په علم د نه نیم بچ شوی شیطانه ډېر کلاړي وایي د الله په رحم د نه بچ شوم شیطان بیا جمله وویله وایي ها جنید که دا دې ویلو چې او په خپل علم بچ شوم نو بیا مې م غرق کړی وي شوق سره سبحان الله که دا دې ویلي چې په خپل علم باندې بچوم بیا مې مغر کړ منم مولیانو لم په خپل علم باندې دغه نه دی پکار چیرې چې زه مولا یم نو نور خلکو ته به د حقارت په نظر ګوري ورنه د مولا خو دا ډیپټي ده چې دی به د خپل قوم اصلاح کوي د مولا دا ډیپټي ده دی به تنقید هم کوي
دی به اعتراض هم کوي خو دی به اصلاح کوي. محترمو زما قسم دی که دا مقصد وي چې زه د منبر نه لګیم او ګنې تا یادوم، زما قسم دی که دا مقصد وي زه د منبر نه تا نه یادوم. زه اجتماعي خبره کوم محترمو، اجتماعي. ها دا خبره منم که تا کې یو کار یو خبره ما وکړو دا شی په تا کې یو تی په ځان ناتاوې نو خو دا د ځان نه وباسه. یو کار په تا کې شته او ما د منبر نه یې وویله نو دا کار په تا کې شته په ما باندې ګوته مه راتاوه. دا کار د ځان نه وباسه، دا د پیغمبر او د قرآن خلاف ده. سلام